ضایع کوم نه ستاسو وخت خپه یم، ضایع کوم نه ستاسو وخت خپه یم، مطلب مې دا دی چې ډېر سخت خپه یم. ضایع کوم نه ستاسو وخت خپه یم، مطلب مې دا دی چې ډېر سخت خپه یم. مورې ارمان دې څنګلې راغی، سر ته مې نشته رې بالا خپه یم. مورې ارمان دې د څنګلې راغی، سر ته مې نشته رې بالا خپه یم. خدای مې دې ستا د غېږې لرې بوځي، که د دوو زړونو په جوړه خپه یم. او په ژوندانه چې څوک له مور پلار آزار شي که نه، ډېره مشکله ده چې دا سړی په لار شي که نه. په ژوندانه چې څوک د مور پلار آزار شي که نه، ډېره مشکله ده چې دا سړی په لار شي که نه. د دې وطن د خزانو به څوکیدار شي که نه، خو چې اول خو د څلوېښتو غلو سردار شي که نه. د دې وطن د خزانو به څوکیدار شي که نه، خو چې اول خو د څلوېښتو غلو سردار شي که نه. چې نصیب د خپل اشنا د لاس انار شي که نه، داسې سړی دې ورځ کې لس ځله بیمار شي که نه. چې نصیب د خپل اشنا د لاس انار شي که نه، داسې سړی دې ورځ کې لس ځله بیمار شي که نه. مور به مې وې تورې جامې مې درله ځکه وکړې چې د اختر نه پس سکول له هم په کار شي که نه. مور به مې وې تورې جامې مې درله ځکه وکړې چې د اختر نه پس سکول له هم په کار شي که نه. د ترقې په لور قدم اخلمه در به شمه، خو چې بچي مې د ټوپکو نوزګار شي که نه. د ترقې په لور قدم اخلمه در به شمه، خو چې بچي مې د ټوپکو نوزګار شي که نه. هر څه یې خوښ دي، خو بچو له یې وړلې نه شي، د خواره چې سترګې دې پټې په بازار شي که نه. چې نه د ده نه د هغه دی او نه ستا لاس دی، د پښتنو په بربادۍ کې بیا د چا لاس دی؟ چې نه د ده نه د هغه دی او نه ستا لاس دی، د پښتنو په بربادۍ کې بیا د چا لاس دی؟ یو د بنګړو په ارمان زوړ بل مزدورو خوړلې، یو مې د مور لاس دی دا بل مې د بابا لاس دی. یو د بنګړو په ارمان زوړ بل مزدورو خوړلې، یو مې د مور لاس دی دا بل مې د بابا لاس دی. خوب مې لیدلې دی خو ته خوبونه چرته منې، ورځ د قیامت ته ستا ګریوان دی او زما لاس دی. خوب مې لیدلې دی خو ته خوبونه چرته منې، ورځ د قیامت ته ستا ګریوان دی او زما لاس دی. تو ته راهیږي په دې خلکو مې سم اور بل کړې، ما په لاسونو کې نیولې دا شنا لاس دی. تو ترې راهیږي په دې خلکو مې سم اور بل کړې، ما په لاسونو کې نیولې دا شنا لاس دی. ټیک تاجز یې ملالی خو بې څوکه نه یم، زما په سر باندې د ټولې پښتونخوا لاس دی. او ښایستونه یې په لار خپو پسې ګرځي، سپرلي هم زما له یار خپو پسې ګرځي. ښایستونه یې په لار خپو پسې ګرځي، سپرلي هم زما د یار خپو پسې ګرځي. د دې دور د حاکم نه انصاف غواړي، یو سړی دلته د مار خپو پسې ګرځي. د دې دور د حاکم نه انصاف غواړي، یو سړی دلته د مار خپو پسې ګرځي. د ماکه کې یې تنا دوه ځایه شوې، یوه پیغله ده د پلار خپو پسې ګرځي. د ماکه کې یې تنا دوه ځایه شوې، یوه پیغله ده د پلار خپو پسې ګرځي. یو سړی ته مې له زړه نه دعا کړې، مړه اوس مې هر بیمار خپو پسې ګرځي. یو سړی ته مې له زړه نه دعا کړې، مړه اوس مې هر بیمار خپو پسې ګرځي. د قرضونو پیمانه یې پوره شوې، سو کجز د دکاندار خپو پسې ګرځي. او چې ښه ډېره سرداره موسیقي وي او باران وي، چې ښه ډېره سرداره موسیقي وي او باران وي، اشنا چې زه او ته یو خاموشي وي او باران وي. او اوربل چې دې لون شوې را خور کړې په رخسار وي، جامې چې دې په غاړه نسواري وي او باران وي. اوربل چې دې لون شوې را خور کړې په رخسار وي، جامې چې دې په غاړه نسواري وي او باران وي. یارانو زندګۍ نه به یې خامخا ګیله وي، غریب سړي ته کور کې بیماری وي او باران وي. او ملګرو چې زه کله زندګي وینم په خوب کې، به زه یمه سلګۍ وي، تنخایي وي او باران وي. یقین وکړه که چېرته هم قدم واخلم لاړ شم، عجیبه چې ستا څه وي شاعري وي او باران وي. ډېره مننه. وای واچوه لاسونه په ما باندې، وای واچوه لاسونه په ما باندې، او بلکه ورونه په دنیا باندې. دومره زر دې نه پرېږدو، خو ته لا اوس لکه غنچه په غوړېدو یې، ته لا اوس لکه غنچه په غوړېدو یې. د ښایست خبرې لاړې په جهان ستا، چې
استاد در باندې لیکلو که موږ بیا پاتې شو یو جی د استاد د پاره یو یو اخیری جی مهربان پرون مې مبلو دغه نورمین سی په مخ کې مې نه ځم ویلو او عنوان یې دی سوارا زه چې زلمی وم او ما به مجبوري کوله زه چې زلمی وم او ما به مجبوري کوله دغه وخت زه د شعر لیکلو په چل نه پوهېدم ما به په کلو کې سایکل باندې سکریمان خرڅول چې به د چا د دیواله سوري ته ودرېدم نو چې به د چا د دیواله سوري ته ودرېدم نو ما به خلکو ته شعرونه د صابر صاحب ویل په دغه وجه به زما خلکو ډېر خیال ساتلو چا به اوبه راوړې او چا به راله چی راوړله په ما د دې ژبې د هغه وخت نه ډېر احسان دی یو ځل یو کلي ته خولې خولې ورننوتم دومره خولې وم چې جامو کې مې وچ تار نه و چې ودرېدو له مې د سر سوري پیدا نه کړلو د خودداري د دروازې قبضې مې ماتې کړلې نو د خانانو په اجره باندې ورننوتم د یوې ګورې ونې سوري لاندې ودرېدم یو دروند سړي د برنډې نه دا آواز راکړ راځه زلمیه کټته کښېنه لږه سا سمه کړه چې کټ کې کښېناستم او سا مې لږه سمه کړه نو دغه سړی چې د اجرې نه په وتو کې شولو نو د یو ځوان ته اشاره وکړه ورته یې داسې وویې لاړ شه ودلې د روټۍ سو بندوبس وکړه دغه زلمی زما نه عمر کې بس لږ کشر و هغه روټۍ راوړه په کټ کې راسره کښېناسته دغه روټۍ دومره پستې وې لکه نرم مالوچ داسې خوشبو د دې روټۍ نه راخته لکه چې چېرته زما د وړې خور وي په لاسونو پښه د یوې پېغلې جینې ویر پکې ښکاره ځلېده ځکه د پاسه پې لامده لامده باڼه پراته وو زه یې حیران کړم او ما ترې نه تپوس وکړه ستاسو په کور کې دا روټۍ څوک په مشین پخوي هغه وی نه زموږ په کور کې ورندار ته زما په سره ګرمۍ کې چې په اور څومره کارونه کېږي نو دا به ټول زما د دغې ورندار په لاس وي او بیا چې جمی شي یخني راشي او پوما راشي بیا چې په کور کې د اوبو څومره کارونه کېږي نو دا به هم زما د دغې ورندار په لاس وي وجود مې وګوږنېده بیا مې ترې تپوس وکړه د دې جینۍ د لاسه کوم داسې قصور شوی دی چې موسمونه یې هم ټول د زندګۍ خلاف دي هغه وی دا مې مونږ رور لکه سوره کې کړې وجود مې وګوږنېده بیا مې ترې تپوس وکړه د دې جینۍ د لاسه کوم داسې قصور شوی دی چې موسمونه یې هم ټول د زندګۍ خلاف دي هغه وی دا مې مونږ رور لکه سوره کې کړې د دې جینۍ رور زما رور سره په سپو اوران شو زما په رور یې د چاکوانو ګوزارونه وکړل زما رور مړ شو فیصله په دې خبره وشوه چې یا به تا وژنو یا به راله خور راکوي هغه پښتون و پښتو یې داسې وپالله چې په جرګه کې یې په جار دغه خبره وکړه ما ته سمه وایې خورجانه مې رضا ده په دې چې د لالا لپاره هر غم ته تیاره یم ما به ترې دوه نوړۍ یا درې نوړۍ خوړلې وې چې ګوتې مې پاتې کړې او پښې مې کټ نه کوزې کړلې د دغه هر څه نه زما د ویښ ضمیر غوږو ته یو جړغوني شانواز راته او دا یې ویل خان و مولا لزیر ورکے سوک میں بابا لزیر ورکے دا جنگ بلا لزیر ورکے و زما لالا لزیر ورکے پس پو مائی نظر خوری ریکڑما چرا خورد پتندی دا بنیتے نخدا دا خوبی ہی جانا نستا دا بے روخے نخدا چرا خورد پتندی دا بنیتے نخدا دا خوبی ہی جانا نستا دا بے روخے نخدا په دې کوټه کې چا د خپل ژوند حاکمه کړې ده میز غورځېدلې دی پکې ته د رسۍ نښه ده په دې کوټه کې چا د خپل ژوند حاکمه کړې ده میز غورځېدلې دی پکې ته د رسۍ نښه ده د محبت په ګناه مړ یمه ثبوت یې دا دی لاس کې مې ګل دی په تندي مې د ګولۍ نښه ده د محبت په ګناه مړ یمه ثبوت یې دا دی لاس کې مې ګل دی په تندي مې د ګولۍ نښه ده مور قربان دې شمه زه دې باچا کړی یمه تا دعاګانې د عجز د کامیابۍ نښه ده ډېره مننه.